لیکن افسوس یو گنا داسدای چې په خپ خپ بیا ولا وم ګننګوریم په بیت الله شریف طواف کم ګننګوریم د قران تلاوت ته نوسیم ګننګوریم په تهجد ویلوړیم ګننګوریم درود شریف یم ګننګوریم صدقه چا ته ور کوم ګناهګاریم هر حجر اسود ته مینه نه سر ور نه کړای ګناهګاریم په یو عظیم عبادت په جهاد باندې لګیم ګننګاریم دا کیم ګنا د عزت من جواب روکای دا د ژیره ګنا دی چې څلر ویش ګنټه ز په ګناه کې لګیاوم مت د ژیره خبره بار بار شي لیکن په عمل کې مې نرسی عمر مې دومره تیر شي چې چوپړنر نه جوړ شي په تنګړ غوندې رنگ مې شي خفکه گئے ما رنگ مې په بل رنگ اوړي لیکن د الله د حبیب صلی الله علیه وسلم دغه سنت دغه سره دشمن وم دغه سمې پترای رو خوستوي دا غژیره مبارکه چې ډیره قیمتي دو د دې وشته ډیر قیمتي دي دا زرو زنا نه لای کې د مو په نه لای کې از استعمالېږي دا د بتروم هغه تفصیل لشتي تسي دا په ګټر کې پرتاوي د الله خاطر وکای ای مرګ ژوند پته نه لګیږي قسم بالله شای په دې کلی کې داسې وي چې تیر کول دا ټیم ژوندای وي نن د خور لوند پروته دي تیر کول تیر میاش دا ټیم ژوند دی وي نن د خور لوند پروته وي تیر جما دا ټیم ژوند دی وي نن د خور لوند پروته وي تیر ورځ دا ټیم ژوند دی وي نن د خور لوند پروته وي قسم بالله چې په دا حالات کې زه ورغلم چې ژیره مې همیشه خریاله عزتمن علماي دا ول د خبر ز زون ته هم کم ز زون ګننګور ګنم عزتمن علماي کرام فرمای چې زنه ګنهینه داسې دي چې شپه ورځ څلر ویش ګنټه سړای په ګناه کې لګیا وي څلر ویش ګنټه سړای په ګناه کې مبتلا وي یو سکند پر هم ګناه نه کټ کیږي یو سړی غلا وکړه نو عزتمن چې کله غلا وکړه په دې ټیم کې ګناه وکړو میټر یې چلان وو لیکن چې غلا بس کړه میټر یې بان شو هغه ګناه په عمل نومه کې ولي کله شو الله مو د حفاظت وکي یو سړی بد عملی وکړه عزتمن کیم وخت کې بد عملی لګیا کړی وا اگر میټر چلان وو پر رجستر کې هغه ګناه لیکلای کېدو خو چې کله هغه ګناه بس کړو په عمل نومه کې ولي کله شو لیکن بیا نه راکټ شو همدارنګه هر یو ګناه داسې دی لیکن افسوس یو ګناه داسې دی چې په خپ خپ یې ولا وم ګننګوریم په بیت الله شریف طواف کم ګننګوریم د قران تلاوت ته نوسیم ګننګوریم په تهجد ویلوړیم ګننګوریم درود شریف یم ګننګوریم صدقه چا ته ور کوم ګناهګاریم هر حجر اسود ته مې نه نه سر ور نه کړای ګناهګاریم په یو عظیم عبادت په جهاد باندې لګیایم ګننګاریم دا کیم ګناه دی عزتمن جواب روکای دا د ژیره ګناه دی چې څلر ویش ګنټه زه په ګناه کې لګیاوم د الله په خاطر چې په دې مجلس کې اچا ژیره نه وا کس الله پاک په عالم ارواح کې د روحې په شکل کې هم د پیغمبر ژیره نه کټ کوله ژیره یې متو ته جوته کړې دا د دې فضیلت ونه معلومیږي او مثال یې در کوم عزتمن ته سوې چې کوي سړی ژیره پرېږ دی بیا وبدلی دای شي الله پاک د تخلیق مالک دی کنه دا تاسو نه پښتنه کوم د تخلیق مالک دی کنه دا د تخلیق مالک دای او په ټوله کائنات کې الله پاک ته ور غره بندګون سیک دی انبیا دی الله پاک ټوله پیغمبرونو ته ژیره ور کړی وي نو کچرته دغه نژیره حسن وو بیا الله پاک پیغمبرونو ته ویل د ژیره ور کوله او پټوله کې ورګرون هم دادی او پیغمبرونو ته چې کوم لباس ور کړای دا پټوله دنیا کې بهترین لباس هم ده نن انګریزون هم زنه زنه لګیا دي چې د ژیره فائدې کله ولې دي او د دغه پګړې فائدې ولې دي ا دغه کورته او د دې ټونډې فائدې ولې دي ته سو ویلی په د سکول کتابه کې په میډیا و مولیدلې وي ډیر انګریزون ژیره پرېښ دا ولې چې په د ژیره کې کمال ده دا بهادر خلک وي عزتمن تاریخ وکسه سمه تاریخ کې وکسه چې کوم ملک فتح شوی د ژیره او د پګړې خون فتح کړی ده دا سدو کنه دو اته نه پښتنه کم صلاح الدین ایوبی ژیره او پګړې وکنه وا د محمود غزنوی ژیره او پګړې وکنه وا د حضرت خالد ابن ولید ژیره او پګړې وکنه وا په هر دور کې تاریخ وکسه د ژیره او د پګړې خوندونه اې دې په دنیا کې انقلاب وروستله نن یو وکسه د ژیره او د پګړې خوند دوا بندې بلکې 48 ملک کافر یې افغانستان د خور نه وشړل کنه وشړل تاسو نه معلومات کا دا چا وشړل د مولا عمر وشړل رحمه الله رحمتا واسعه کامله عاجله عاجله خو لیکن په خپل ذریعہ نه دی شړلی د الله پاک په غ فضل او د قران په دغه قوت باندې دا وشړل نو عزتمن کته سدای چې ژیره او د پګړې ول خډر پته خلق دی روشه به په تاریخ کې وکسه او د تاسو نه پښتنه کم
کیم شای چې الله پاک په خپل زیبند پیدا کړی وي دا د حسن ولوي چرګه چې کله پخې وي کښلیل دا شي کچرګ نه پخې چې لره کې کښلیل دا تو سنه پښتنه کا جواب روکای کچې مو خبره نه پیګای نو چې کله پخې وي کا پخې دی ونه لره کړو په د میدون د خلص کړه څومره خلکو پرې وخوندې ویل الله پاک د حسن دو پر د پخې ورکړي روشه دی یو شزینا دو ډیر حسینه شزینا دو لیکن ساری یو خر یلو ټول خلکو پرې خوندې کنه دا څه وی کنه او کچیر ته د اورو پورس خو ور وخر یلو کده شی دوی قومه بدی هم پروشی پدې و دا څه دو کنه دو ویل د شزې ته سار الله پاک د حسن دو پر ور کړه دا و زقم عقل شو يم دماغ می چار نه کی چې د انګریس لباس مت پسند او د الله د نبی لباس مت پسند نه ده او بیا یو وکسا په زنګل باندې هم بدشاهی هغه خلک کی چې چا جیروی ای زنګل بدشاه ته شی وی جواب روکه زمرای وی جیروی کنه وی زمری هم په دوا قسمه وی و جیروی و نه وی چې چا جیروی هغه بدشاهی کی په پاکستان کې نه ژغړم ان شاء الله او هم اوینه په سیاست نه ژغړم دولته هم دی جیره و دې پګړی په دې کې الله پاک یو بهادری پیدا کړی دو یو قوت یې پیدا کړای دی یو شجاعت یې پیدا کړای دا انګریزونو سره و چې کله د جیره پګړی ول مخ مخ شول دا وشه سړای وو امو د طالب سره و مت چې پاکو ا د سره و ام 4 و د 13 14 لاک ولا ا د سره و ام بي وو ا د سره و 52 ټانګ وو ا د سره و سخت اسلحه و چې جیره پګړی و کله مخ مخ شول قسم بالله بیا به سیره ولا نشو تم کله پدې کې یو خپل الله پاک کمال یې شاید نو عزت منه روشه حدیث مبارک تا ان شاء الله جیره پرېږدو کنه یې پرېږدو او د چا په ځان کې دا یو اعتراض ورسی چې بیا مې شزه نه خوشوي قسم بالله چې د علما څومره په شزه ګروندې زه ټول کلی ته چیلنج ورکوم د عالم د شزه او د عالم محبت وکس او د ټول کلی محبت وکس څړي په ځان کې اعتراض وروشي مت ډیر کسون یي مت چې ته جیره پرېږدا ته بیا خپل قوت وکسا ته خپل د شزه محبت وکسا بیا خواندې دغه څه خو ته هم شزه وي او هغه هم شزه وي الله مده